وای پستر گوائی او که پسوکو سوکوی د بڼو پستر گوائی او که پسوکو سوکوی د بڼو زار د جانان گل د جانان شملوگے لوگے د جانان زار د جانان گل د جانان شملوگے لوگے د جانان پستر گوائی وائی او که پسوکو سوکو د بڼو وائی وای بهر چې درز پورته شو کورنه مې کټونه یوړل بهر سایل صاحب نه وړه بخښنه غواړم بهر چې درز پورته شو کورنه مې کټونه یوړل بهر چې درز پورته شو کورنه مې کټونه یوړل مونږ لیونو جومات ته تور تور صدرونه سایل صاحب زما ډېر معزز دی ډېره بخښنه به دې غواړم خو چونکې دا زموږ د خوښ دی دا یو سړي پېښې چې مونږ دی مونږ خوښ وایي چې د وس د بدون وي او څه بده څه بدي خوري او توبه هله د شرابو چې شراب درته پراته وای چې بوډا شي خوله کړ شپه وای بیا توبه توبه د څه کې او هغه ښه د بدو بد وي د ناکامه چیت نو وای مولا ناسته ټکړو شکور ته وای رندانو ته خراب نو غریب څوک جومات کې معشوق شته نه دا چې جام د میو ډک نو مستانه غوندې ماښام دا چې سرې سترګې ساقي سر لاس نیولی جام دا چې غلی په مکیز کې تا ته ووایي سلام او په مستۍ د زړه کې بل کي راځي نه خو بس په مستۍ دوزخ تمه نو وایي راشه راشه زما جانا او وخت لږه خبرې ډېرې او بیا دې روشن د وګونه پستې دې چیکي چاپې دې خولې تکي در پورته شونډې سرې تودې بېهوشه لکه بله ډیوه رپي د مستۍ ځوانۍ د جوش او بیا څنګه سینه ته راوړي سینې ته د بخمل حسیر یخمینه د نرګسو نه نیازبینه د نیازبینو نه نیازبینه نو وایي ته چې دغه وخت اوچت شي او راشورو شي په ژړا نو لیونی وایي قسم دی چې لا خو اوس یې مخ د تا په نظر کاکا صاحب که زما اواز درځي نو بخښنه به درنه غواړم دا مې در سره مینه ده او یقینا چې په ګلوکارانو کې به ستاسو